ټول به پوت کی کنه یا نو پيژو ما چې دا شاته دی ټول به پوت کی دا غو مټو پوت دی چې دا ساينې سو کی ټوب دا تاسو دې کې څنګه پوت شاو اټس فاین ټو بی هغه څه کې نه یو پوځ ته څوک په شاور کې نه و دا یې دا څه جوړې کړې دته کې چې یو ځای هم ترنه ټولې ختمې شوې ده یا دې سره ابل جوړوال هم تا ها دا په سیو مسا دا بلډینګ نه ورته پکې نه شو کینه ورته وسلو ما یا را ته پلانینګ پاکستان کې سب پلانینګ ستان دا نه وویږي یو دې مې ورشي شاو بازار ټیک تا دا انټرنیشنل کنسلټنټ مې ځان کړه دا حالات دي ولیاړې ټولې ته شېلې وې ها ها په دې نو څنګه ما ورته هیڅ نه لوبس کیږي سی ایم سی وی یو انټرنیشنل کنسلټنټ دی ها ها تمش کې یو پرابلم دی فی هیڅ په اړه یو دا یو سوشل پرابلم دی دا کې پہلا ریلوے ٹریک بندے وہاں اگر فیڈرل گورنمنٹ میں جزات نگر گا وہاں اچھا یہ ریلوے ٹریک سے اصلا لگے پارا لانگ جو ریلوے ٹریک چھنا لیف سائٹ ہے جیدہ نا مجھے جانا لگے رائٹ سائٹ تھا جانا گا ہاں دا لیتا ریلوے ٹریک کی طرح ہوشتا آدھر ہوشتا لگا آگے مانے بویشی سی دانش آباد اور لائری نسی روڈ رسو صدر ہے آگے کیا کال ہے ابھی نسی روڈ بنلا رش کام سے ہاں پیٹرول کرنا میں نے مجھے خدا سی جانا چاہیے بس تکلیف ہی صحیح ہوں اور سوچ نہیں چمن ختم شو کروڑوں روپئے پور اربو نہیں بلکہ اربو نہیں بس اسے لپسا پیڈیسٹرین برج دا کول نو جوڑ کر کو تھا کرا دا والا جی دی پوسا والا دا بیا لون دی کو جی پو پڑے پور چگی جی کی وا سارا کتا نہ دا تا خاطر نہ بگا جوڑے دا کول بنا گئی نا ودی تا بگا ادھا مرا چک چک جوڑے کر دو لون دی جوڑے ڈرائنگ کی ڈرائنگ بیوٹیفیکیشن پروجیکٹ آٹھ ارب روپئے
ایکسکویشن یو کار یو لیول پر ان بعد بیا اس اگے لیول تا بیا راون دی تا مشین نہ چلا یا شیر شاہ سوری والا روڈ دا بجی او شیر شاہ سوری 300-400 سال پہلا کلا اگے نہ وقت دا انگریزوں چار پکڑے او پکڑے نامرا ٹریفک کو لوڈ دا جی کل دوی نے نیولی دی دمر غار غار تکنیس دی گنا بجی کہ ترکولے غسو لیئرز کی دی تا ترکولے لیئر دی دمر غار ٹو جو فٹ تا برسے دی فٹ نہ ڈی رو فٹ بڑا ایر وی ہے او غا دو بیا روب سلو ظلم لگیا ہے وہ تھا سمرا ہوتا فیلیور تھی نا اگر ڈیزائننگ کیا ڈیزائن مجھے بالکل زیرو ڈیزائننگ کی یو پرسن سوچ ہاں نہ کہی چھ ڈیزائننگ سٹیج کے ہو گیا اچھا کھڑی دی دی پتہ یو نے زیرو اکس یو نے زیرو نے پتہ لگا رہا ہے شاید جو ڈیزائننگ کا وال سرنگی اس پر پوچھ دا والا ہے مثلا چلو اوف تا جوڑ شی نہیں بس کڑائے دا بولے جوڑ شی بیوٹیفیکیشن کا ریکارڈ کٹ کر تو بولا جی کرو گرون گرون بڑی بڑی اگر کامیاب شو ہاں ادا بجے وقت تو لے خراب لیکن وہ خالہ قسم دور نوز تو کرنا امریکہ کے وہاں یاد ہے کہ وہ سڑا ہوا ہے چلو وہ غریب ملک نہیں وہ ادب تو قرضے پیسے ہیں ایشین ورلڈ بینک 56 ارب روپے کا دیتا 56 ارب